ما سره پروگرام کې اوس داسې ډاکټر ناشته چې هغه خپل هاوس جاب کوي ام بي اس کړی دی سپیشلیټی د فار انشاء الله یو اس ایم ایل تیاری کوم انشاء الله بهر یو اس ای نه وکوم او کارډیو ته بزم انشاء الله کارډیولوژیست ټو بی انشاء الله ښه ایم بی بی ایس کمپلیټ کې دونه بعد زه پاکستان ته چرالم جی جی نو ټیک ټاک ما چاینا کې یوز کوم چاینیز کم ټیک ټاک چي دی ښه جی جی خپل ویډیوز خپل جرنی باره کې ویډیوز جوړو ما نو سونه میډیکل سټډنټان چې دي کم ماشومان چې زموږ جونیئرز چې دي هغه ګوري نو هر چا خایشته چې ډاکټر جو شو ډیر سټډنټان دي پاکستان کې نشي کلیر کول ایگزام هغه ته ما چاینا باره کې په دغه تقریبا 3-4 منس شو ایگزام ډیټ ته نو ورکې ډیر سټډنټان دي انتظار دي ایگزام ته هغه بهر زی ایگزام چې نه کلیر کړي بهر نشیتلې جی لیدونکو ویلکم بیک ٹو پخیر رمضان لیدونکو ما سره پروگرام کې اوس داسې ډاکټر ناشته چې هغه خپل هاوس جاب کوي ام بی اس کړی دی او هغه سره سره چې هغه میډیکل کې خپل درس مخې ته وړي خو دا هغه سره سره چې دی هغه یو ټیک ټاک کړی دی ښه ټیک ټاکر داسې څنګه دی هغه د ټیک ټاک د لارې چې کوم دی چې موږ وایو اکثر دا د انټرټینمنټ لپاره دی ډېر خلک دی باندې بزنس خپل پروموټ کوي اکټنګ د چا شوق بیا هغه هم دی خدا ډاکټر صاحب چې کوم دی ټیک ټاک باندې څنګه راغلی دی پاغه باندې څه کوي هغه سره خبرې کوو ډاکټر هدایت الله ستړي مشي جی مهرباني جی څنګه تاسو ډاکټر صاحب خی صحت خړې جی ته خیر سره څنګه روان دي تاسو هاو جاب ډېر ښه روان دی ټف دی او رمضان هم دی او روزه په هسپټل کې دی نو لږ زیات ټف دی خازه کې چلته راش ډېر زیات مخ کې راځي کې مو سره ډاکټر چې کوم دی هغه پیمز نه هسپټل نه راغلی نو هغه هم دا خبره کوله چې چونکی سرکاري هسپتال داسې دی چې لوی هم دی او مریضان چې کوم دی هغه هم ډېر زیات دی نو صرف دا ته وایي چې میډیکل هم سټډي کرانه دا هم هغه بیا فیلډ کې مخ کې تلم ګران دی او بیا خاص کر چې کله هاوس جاب ترا شو نو بیا انسان ته صحیح پته لګي کنه چې دا زمنګ لایف دی نو نره ته وایي چې ډاکټر پخپله جوړې دی او کنه فیملی کې دامیا بخوای شو چې بھائی هدایت الله ته باید ډاکټر جوړ شي اف ایس سی نه بعد خپل می خوایشو ام ڈی کے ٹیسٹ میں ورک ہو نو کلیئر نہ شو پاکستان کی لگ دا مسلی نو باہر دا پارا ما خو ارادہ نو بس مې پاکستان کې په بل سفیل ته لاړ شم بټ زما بو خپل ډاکټر دی سایکیاټریسټ دی ډیر ښه نو هغه فورس کرم چې ایم بی بی اس وکا نو ما خو کال مې زبا کال ځای کما هغه وی چې نه چاینا ته لاړ شم کال مزه یې کو الته ایم بی بی اس وکا نو الته لاړم الته مې خپل سټڈی کمپلیټ کړم ایم بی بی اس په پاکستان تر عالم نو وس هاوس جاب می سٹارټ نو سې ارادي دي چې مخ کې سپیشلایزیشن یا اوس هاوس جاب کې اکثره ډاکټر څه پته لګي چې بھائی زب کم فیل ته بزما کنه ځکه چې اکثره مونږ وایو کنه چې لکه کله مونږ میډیکل وایي ایم بی بی اس کو هغه ټایم مونږ وایو چې بھائی زب فار ایگزامپل چې کم دی نو د سترګو ډاکټر جوړې کوم دا خو کله هاوس جاب کې چې هر یو کې تاسو درې درې میاشتې تیروي نو الته بیا صحیح اندازه کې چې زه کم یو فیل کیا کم فیل کی سپیشلائزیشن نو کم میڈیکل کیوں نو خبر تا زاس سے ڈیسائیڈ کڑی جی جی بالکل سپیشلٹی دا پار انشاءاللہ یو ایس ایم ایل تیاری کوم انشاءاللہ باہر یو ایس اے نے بکوم اور کارڈیو تب زم انشاءاللہ کارڈیولوجسٹ ٹو بی انشاءاللہ ہا نو دا ارادہ دی مخ کے نو کدا ہاؤس جاب کی چکم نے تاسو ایکچولی زما ایم بی بی ایس فائنل ایئر کی ما دا ڈیسائیڈ کڑیو ڈیسائیڈ کڑیو جی جی اور اس ہاؤس جاب کی اگا عمر فیصلے باندې کائیں ہاؤس جاب کی سٹارٹ کی سرجری طرف تے ملک شوق راغلو بٹ سرجری دار چې لږ زیات هیکټیک ده نو دیو جن بیا ما کارډیو دا کړه زما انټرسټ هم ډېر ښه خبره ده صحیح ده کې پی د کمی سیمه سره تاسو تعلق دي ډېر لوور نه بیسیکلی ډېر لوور چک درې نه ماشاالله ماشاالله د ډېر خوري ټالنټډ خلک دی او منګه دا غیزی نور نشمز ګروپ سپورټس کی منګه چې کم دی دا اوس نه ویل کراغلې دی نسیم شاه جی نسیم شاه ګورو تاسو غو نه ډاکټرز ګورو نیوی کول ګورو پدې کې ډیل سوشل اکټیویست دی چې هغه ډیر تقریبا خدای خدمتګار چې کم دی یا دا غی نه علاوه چې کم دی الخدمت فاونډیشن چې کم دی سیلاب په وختو کې الخدمت فاونډیشن کې چې د ډیر د کم خلګو هغه چې نو ډیر زیات خکار کړی دی د خلګو ته پاره دا غی ویډیو چې کم دی هغه شنو مطلب دا چې دی ټالنټډ خلک دی او مهنتي خلک دی دا خبره ده ښه اوس دا راته وایي چې رازو د ټیک ټاک طرف ته جی صحیح ده نو اکثره خلک د ټیک ټاک نه بد وړي بیا یو ډاکټر لکه ساسو غون ته کی چې مثلا هاوس جاب چې کم دی هغه ډیر زیات ګران اسیم ډاکټر د پاره جاب چې کم دی ګران دی بیا په هسپټل کې نو کله کله تاسو جوائن کو ټیک ټاک او ټیک ټاک ته څنګه را لې د خپل سټډي نه دونه ټایم څنګه تاسو ملاو شو
ایم بی بی ایس کمپلیټ کیدون بعد ز پاکستان ته چرالم جی جی نو ټیک ټاک ما چاینا کی یوز کو چاینیز کم ټیک ټاک چي دی نو دل ترالم اغه ورځ کې خو میډیکل ریلیټډ سو ویډیو زما نه پوسټ کړي اسی رینډم سو ویډیوز می پوسټ کړي نو دو درې ویډیوز وایرل شوې نو اغه سره به ما هاسپټل ویډیو سٹارټ کړي ډیر خو ریسپانس ملاو شو ډیر پوزټیو زما چې کم فالوورز دي زیاتر میډیکل سټوډنټس دي نو اغه سره ماته نور دغه ملاو شو به ما ویډیو سٹارټ کړه نو سونه موټیویشنل ویډیوز جوړوم ٹرائی کوم میډیکل ریلیټډ ویډیوز جوړوم خپل ایم بی بی ایس جرنی باره کې دا کوم ځکه زیاتره سټوډنټان پاکستان کې ایم ڈی کیٹ کلیئر نه کی ڈپریشن شکار شي یو کال ځای کې دوه ځای کې ډېر مشکل ده پاکستان کې ایڈمیشن ملاویدل نو هغه لپاره ما یو ویډیوز دا ټیک ټاک داسې پلیټ فارم وو چې ویډیوز وایرل شو فالوورز نو ما هم داسې چې هغه ته زه میسج ورکړم چې تاسو چاینا ته تللی شئ هلته نه ایزي ایم بی بی ایس کولی شئ سټڈی هلته هم ده دلته هم ده چاینا نه ایم بی بی ایس وکړي پاکستان ته راشي دلته مونږ ایگزام کلیئر کړو پی ایم ڈی سی اوس این آر ای شو بدل شو ایگزام کلیئر کړو خپل اسپیشلټی کولی شي نو ټایم ځای کې دونه خطر چې مونږ فارن کنټری ته فارن کنټریز کې بیا چاینا بیسټ نو هغه ویډیوز وایرل شي دیو جن بس ټیک ټاک سایت تر عالمه چاینا کې تاسو وی چې دا ټیک ټاک او ټیک ټاک جوړ کړم دا غي دا اپ هم دا غي نو چاینا کې چې کوم دی دی اپ باندې څه قسمه ویډیو زیات وی اور داغی کانٹینٹ بارے کرا تو خلق کم قسم ویڈیوز دلتا زیاد گوری یا خلق زیاد جوڑے یا عام لگا سنگا دلتا کی وڑو کے زوان مشر ٹول چی کم دی پا ٹیک ٹاک بنا آل تاکیم دا سیدے کنا یو خاص کمیونٹی دا چی آگا ہے صرف ٹیک ٹاک بنا ٹول خود ندی اسی خاص کمیونٹی دا ہم دا سی سنگ چی پاکستان کی ویڈیوز جوڑی گی آل تا ہم دا سی جوڑی گی فنی ویڈیوز سوک لپ سنگ کئی سوک سا ہم دا سی سیم دا گدے انٹرٹینمنٹ دا پارے نتاس ویچ ما پا چائنا کی ٹک ٹاک استعمال شروع کو نو دا چائنیز گانی تتلی چی تاس پی لپ سنگ کرے جی جی رات لی تاس چائنیز دکڑے دا چائنیز دکڑی دا جی نو دا گی ہم بدا سی سنگر جی لکا سنگر چی دل تکی بیو دا گی میوزک سنگر دا نبیارا تا دا ہوائے وقت ہے اسے ہم آورے ذکر چی زنی میوزک دا سی دی چی آغا کتا پی نم پوئی گتا بانے خلگی بیا زنی تا سی لکا پرشن میوزک دیتا چی کل آغی سرم فیملی شم نا آغا چی ما کلا آوری دل شروع کل نو آغا شاعری دیر زیادہ خواد آغی کمپوزنگ کمپوز و میوزک دیر زیاد خواد آغی دا سندرغوڑ آوازون دیر زیاد خیست دی سو دا چائنا آواز چی مون چائنیز لگا مونگا میوزک ما چیتا نیدو دیر خواد یو نیم چیتا کی مونگا میوزک وارو نو مونگا چیتا دی سوئی نو تاسو سوئی چی سنگا میوزک دی دا آغی سنگا شاعری دا چی چائنیز لینگویج دی بیا خو دیر خون را کئی دیر خده خده او چیز دنه اینو بیا خو دیر بورنگ لگی ظاہر خبر دا سٹارٹ کی با مونگ تام دیر عجیبه لگی دل کل چائنا تلالو نو که مونگ با باہر تلو یا ٹیکسی سر والے سر بتلو نو دیر عجیبه با لگی دل مونگ ہوئی چی یار دا سنگا سانگز دی کل چی بیا مونگ لینگویج دکو نو دیر خل لگی دل خمیدی کن سیده اس رازم ٹک ٹاک طرف تاو چی کل تاسو بی چی زمان دا سی ویڈیوز چی کم دی آغار اپلوڈ کرلی اور آغا بیا وائرل شولی کل فیملی تا پتا ہو لگی دنو آغی دا تدانی ویچی دا تسکی دا خود بتا ٹائم چی دے زائشی تا پکار دا چی اخپل ایڈوکیشن بانے اخپل ہاؤس جاب بانے کارو جی ولی نا فیملی زما بخ پر ڈاکٹر دے نو آغو تا خود بلکل پتا نوا آغو ملگرو سوک فیملی والا آغو تا ہوئی چی دا سیزا ٹک ٹاک یوز کوما نو آغو نا پیجن تو بیا آغو ما سر ڈسکس کلا نو ما ورته چې زه بالکل داسې نه ده چې ټایم پی خپل ضایع کوم فری ټایم کې کوم زما سټډیز باندې خپل فوکس دی خپل سټډیز هم کوم هاوس جاب زما روان دی غم کوم بٹ ډیر ښه ریسپانس ماته میلاو شو ډیر خلک سپورټ کوي او هغه ما مجبوره کوي چې یار نیو نیو ویډیوز پلیز پوسټ کوي کنه موږ ته ډیر موټیویشن ملایږي سره ټایم اوس تاسو چې پاکستان ته راغلي اکټیوي ټیک ټاک تقریبا یو کال څخه زیات ورځې وشوي یو کانه ټیک ټاک یوز کوم نو زیاتره تاسو موټیویشنل خبرې چې کوي نو یو خو یو بل کس موټیویټ کول سمرا ګران کار دی جی خپل ویډیوز خپل جرنی باره کې ویډیوز جوړو ما نو سونه میډیکل سټوډنټان چې دي کما شومان چې زمونږ جونیئرز چې دي هغه ګوري نو هر چا خایښ ته چې ډاکټر جو شو ډیر سټوډنټان دي پاکستان کې نشي کلیئر کول ایگزام هغه ته ما چاینا باره کې پوره دغه ورته پاکستان کې نشي کلیئر کول آیا ایگزام ګران دی یا سټوډنټ دومره تکړه نه دي یا سیټس کم دي سیټس کم دي مین خبره ده دا هر سال ډیر زیات سټوډنټان ورکه مشکل ده دی و جن اب و زیات سټوډنټان بهر زی سو قرقیزستان ته زی چاینا ته زی افغانستان ته زی زیاتر بار کوشش کوي نو ډیر خلک واغې ته غړ پدینه کې دي چې بډې ایکسپنسیو وي نه بهر دومره ایکسپنسیو نه دي
پاکستان کدل ته پرایویټ تاسو کوی نو ډیر زیات ایکسپنسیو دی خلک پاکستان کې پرایویټ میډیکل کول چې کم دی یعنی سبق ویل چې کم دی اغه ګران دی بنسبت دا که تاسو بهر ته بالکل بالکل چاینا کې دومره ګران نه دی ډیر خدي او صرف سټڈی دا سیلف سټڈی دا الته دومره سټڈی خنه دا بټ خپل باندې سټڈی سیلف سټڈی اور پاکستان ته چرشی نو دلته ایگزام دی اکلیر کول مستی تاسو چې الته سټڈی خنه دا سټڈی امین لیک څنګه تاسو چې سیلف سټڈی دا نو مطلب الته کې سبق څنګه خنه ظاهر خبره ده الته چاینیز لینگویج کی انګلیش کی کلاس ایزی بټ چاینیز ټیچران دی نو دومره زیات نه پوهه کول کای زمو پاکستانی سټډنټان ته ډیر مسلی نو دی وجنه سیلف سټڈی هغه مسلې چې کوم نه نو به سیلف سټڈی کې نه به دل ته وکی آی مین لیک هغه خبره ده هغه په لینګویج نه پوهیږي سبق پوښتل ته کې دا سختی هم ده په چاینا کې ما سره ډیر سټوډنټس راغلي چې هغه چاینا نه سبق ویلو یو ار د اونلی پرسن چې هغه دا خبره کوي نور همیشه ټول ډیر زیات تعریف کړي دي چې بیا ته کې سټڈی ډیر زیات خداغي ډیر زیات سټریکټ دي حواله سره نو دا دې چې لیک استاد سټوډنټ نه پوهیږي صحیح څنګه چې تاسو ویلي نو یا بس سټوډنټ څنګه پوهیږي ځان نه څنګه سره پوهیږي بټ پاکستانی دو سره کې کمپیر کې نو ظاهر خبره ده پاکستانی ډیر خدیدل ته چې کوم میډیکل کالجز دي پاکستان کې هم ډېر پرایویټ میډیکل کالجز دي چاته به دومره پته نه دومره ښه نه دي بټ چاینا ظاهر دې سره کمپیر کې پوه کول کوي خپل به ورسره لږ زیات محنت کولی زیات سټڈی کولی ښه لینګویج چاینیز لینګویج چې کوم دی هغه زده کول څومره ضروری ده او تاسو څومره ټایم کې زده کوم جی فرست ایئر چاینیز لینګویج جی او موږ هم یو کال کې زده کړو اول فرسٹ ایئر پورا چائنیز پڑھاوی نو موږ اول کال کې زده کړو څنګه چې یو کې تا یا اوس تاسو سپیشلایزیشن د پاره یو اس ته ځای یا یورپ طرف ته ځای نو سټوډنټ خپل یو سو ارس ملاویږي چې په دې ارس کې هغه خپل کار کولی شي صحیح ده نو داسې سو ګنټي په چاینا کې هم داسې سټوډنټ د پاره شته دي داسې ټایم نه نه داسې نشته دي ها جی جی داسې نشته دي صحیح ده ښه نور داسې خبرې چې هغه تاسو راغلی پروګرام ته ما خو تاسو نه پوز زیاتره وکړو که داسې کوم کوېسچن زمانه پاتې شوي هغه تاسو غواړئ چې د پروګرام تھرو خلکو ته چاینا باره کې خبره رااله نو صرف چاینیز زمونږ اف ام جی فارن میډیکل ګریجویټس چې کوم دي دوته یو مین غټه مسله ده یو مسله دار چې مونږ هلته ایم بی بی ایس وکړو دومره پیسې ځای کو بهر لاړ شو پاکستان ته راشو نو دلته زمونږ پاکستان کې مسلې دي پی ایم ڈی سی راځي پی ایم سی راځي ګورنمنت چینج کیږي نو هغه پاکستان میډیکل کمیشن چې دی چینج کوي ځکه کوم د پی ٹی آی حکومت نو یو څه وچو چې هغه چې مسلم لیگ نون راغو نو هغه یو هغه ګورنمنت سره بل څه دغه سره زمونږ کم سټوډنټان چې راشي کم ګریجویټ ډاکټرز چې راشي دا غو ټایم ضایع کیږي ایگزام نشي ورکولې ټایم ضایع کیږي نو دغه مسله ده زوایم چې ګورنمنت دې چینج کیږي هر څه کیږي او چې پالیسی جوړ شي یو پالیسی جوړ شي وس پی ایم ڈی سی دمو اداره ده بس هم دم خپل کار کوي هم داسې به کار ګورنمنت زیرازي بس ګورنمنت چینج شوه ده تقریبا 3 4 منس شو ایگزام ډیټ دوه نو ورکې ډیر سټډنټان دی انتظار دی ایگزام ته هغه بهر زی ایگزام چې نه کلیئر کړي بهر نشي تله ایگزام مست چې پرمننت لایسنس والی نو دا مسلې دی لګ دې باندې که زمونږ ګورنمنت لګ توجه ورکړي ډیر زیات وایي صحیح ده ثانک یو ویری مچ